سطوي تاسو پته ده چې تبدیلی سطوي تبدیلی دا وه چې د عوامو او د خپلو خویندو میندو سړی کمیس پر ټکو باسي کا چې زموږ دا حکومت چې کوم راغلی دی د ټول نه اعلی مهنګایي چې دا په دې حکومت کې راغلی موږ غریبانان خلک یو او موږ به خپل خودکشي په خپله کوو جی گرانو کتن کو تر پا منگور کے موجود یو دی جے دخل کو نہ پختنی کو جے آیا اغوی د منگای په حوالہ ستا تصویر غواڑی اور موږ سره دلته کې عمرګر موجود دی دینه په پختنی کو جے دا تصویر غواڑی السلام علیکم وعلیکم السلام میدان دار توې چې کوم موجود دی په پاکستان کې کوم منگای دا دی په حوالہ سره تصویر غواڑی منگای هډی رزیات دا او غریب خلکو د پام د پاره ډیر زیات مشکلات ته کم شي د گاډو مزدوران دی یا د سیمټو یا نور وغیرہ وغیرہ مزدوران دی لاغو د ډیر زیات تکلیف ته کری داران چی دی تاره تیوی تاسو ته کار کوي گاډی چلو یا مون گاډی چلو جی دار سره یو بابا موجود دی دوی نه به هم د منګای په حواله سره پښتنه کو بایجان تو نور خاطر خپل پیژن کلو شمس الرحمن زمانم ز سید شریف دار تیوی دی موجود دی په پاکستان کې کوم د منګای صورتحال دی دی په حواله سره بسل غواړي زدا ویل غواړم کنه چې د غټو خلکو نه کم خید دی آسی مزاق دے نہ کہی داغوں نے روپے والے دا غریب و خلق سر حمایت ہو کی منگ غریب خلق دن تنگ گئی اور منگ غریبانہ نہیں ہو منگ تجے اڑا ارزان کی منگ تجے چنی ارزان کی منگ تجے گوڑی ارزان کی منگ تجے بجلی بل ارزان کی یہ وہ خبر ہے کم چ کم خلق دے اور داس نہ آہلا دے آگوں نے فوری تو داغوں نے روپے والے سوال دے نہ گئی دا سپریم کورٹ دے سوال نہ گئی نیپ والے دے سوال نہ گئی داغوں نے روپے والے خزانے لوٹ مار کری دی منگ غریب خلق دی نہ تنگ گئی تو منگا دا غریبانہ نو خلقو دوڑو نرخ دی برابر کی اور کنا منگ با ہر شک چیو منگ غریبانہ خلقو منگ با خپل خودکشی پا خپل کو آجی اور آواز خاطر ابل جوان موجود دے آجی تو ناول خاطر خپل پی جنگلو بسم اللہ الرحمن الرحیم زما زرخان نم دے زد آمان کوٹ کا ٹھیلے وشی دن کے اما دارا تیوی تی اوٹ تی چالا اور کڑا ہوا جن اوٹ خو ما پخپل نظریہ ماندے پخپل خو خمائند ورکڑے خو پی ٹی آئی لے مینہ دے ورکڑے پی ٹی آئی نو مطمئن ہے؟ نہیں مطمئن وجہ دا دا جی چی یو سڑے پخپل وادو ماندی پخپل دغا ماندی عبور وا نرسی یوازی چگی وحل یوازی ناروال یوازی تبدیلی دا ندا جی تبدیلی ستا ہوئی تا اس تا پتا دا چی تبدیلی ستا ہوئی تبدیلی دا وا چی دا عوام او دا خپل خویندی من نو سڑے کمیس پر تکو بازی دا وا دا چلو منگا منگای گوختا د وی چیر لکه مطلب ده مونږ تبدیلی راولو مونږ د سیاست دن کرپټ نسو د مونږ د دونه و مونږ پیسې راو باسو نن دا یو نیم کال پوره شو دی سب پیسې دی راو خل چې پاغه مې څه چل شو دی زدو ته ما چې عمران خان و تاسو او عمران خان لیډران ته تاسو و شرمېږئ تاسو ته شرم پکار دی تاسو چې کوم مې غیر اوستا تاسو چې کوم د دې خلکو بې عزتي ونی وکړې دې خلکو تاسو لا پنره باندې په مخلصتوب باندې اوټ درکړه دی منگ والا ہوں پہ بل پھر مختصب اڑکڑے اس تاط دانش والے چیئر ماں چال اٹھ ورکڑے ماں تاط داخ کارا نکڑا ماں لا شرم مراضی آؤ رے چزم چھ ماں چال اٹھ ورکڑا دے ماں خوب یہ اتس یہ مسلمان و نل دو تبدیلی نارا دا وا چیز مہنگائی تو پانو منگلا تبدیلی نارا دا وا چی منگے پوڑو پسیڑان دکڑو دشپک سو روپو نہ والا دلس ایک ہزار روپو تھا زمنگا تروڑا ہوا رسے تھا سوا ہے مسلمانانو زدی لے ڈرا نو تو ماں ڈالر تا سو گورے جی دا ملک معیشت تباہ و برباد شو گوڑی چینی وخا وغیرہ سیمٹ ارسلڑ تباہ و برباد شو دخپل قیمتون نزو تا اس تزتا ہوئے مجی زید دی لیڈران تا دا میسیج ورکوما چی خدا را و شرمی گئے لگو دا آغی خپلو کانٹینر اونا تا اس چی بایدی عوام سرسا وادی کولی و شرمی گئے دا آغی آوازون اونا چتا سوی چې موږ په پاکستان د کم نه کم ستر کو تاسو خو د اسمن نه سوچ پاکستان خو اسو ډوبو د خلک خو غپلې شو د خلک خو د پاکستان خلک یتیمانان دي غپلې شوی دي د 1947 نه ولا تر اوسه پورې خلک په بره خجو دو پس مګه کینه نه وتی دي ز دې لیډران ته دا وایم چې کم سی کم ز دا تایم چې دوی وشرمېږي تاسو وشرمېږئ دي خلکو ویني تاسو وسګلې دي خلکو لو مهرباني ثانک یو کا چې زمونږ دا حکومت چې کوم راغلی دی د ټول نه اعلی مهنګایي چې دا په دې حکومت کې راغلی ده د غریب ملا چې دا هغې ماته کړې ده د دې حکومت نه زمونږ دا توقع نه وه
د دې حکومت نه خو زمونږ د عوامو دا توقع وه چا چې ولا پنره باندې اوټ ورکړی دی چې دی چې کومه وعدې چې کړي دي کمی خبرې چې کړي دا به دې پوره کوي، لیکن هغه خبرې هغه سر ته ونه رسولې. بس عوام به په روډونو راوتو باندې مجبورې شي او دا کمی احتجاجونه چې ملک ته په دې باندې ډېره غټه خساره میلاو شي، ځکه د غریب سړي سره بله سلار نشته په غیر د دې راوتو نه. او چې کله دوی راووځي نو د ملک معیشت چې دی به تباهي طرف ته روان شي، لکه څنګه چې اوس هم تباهي طرف ته روان دی. په یو حکومت کې هم داسې د ملک معیشت چې نو تباه شوی، لکه په دې حکومت کې چې د ملک معیشت څونه تباه شو. ګرانو کتونکو دا وخت راته او بل ملګری هم موجود دی، بجن ټول نو سره خپل زمانه خالد خان نوم دی، منکوټ اوسیدین کوي. دا راته چې موجودیت کم مهنګای صورت حال لدی ته کم نظر ګوري. بالکل مهنګای خو لکه د حد نه زیاته سیوا شوی ده، او ملک او معیشت کې کم دی د قوم بالکل تباه کړی دی. او خصوصا د منګوري سيتي علاقې کم دکانداران دي کم تاجران دي خو لکه ډېر پریشان حال دي. دا راته چې کم د تیلو د کم قیمتي یا نور د کم د چیرې سبزي شو لدی کم قیمتونه دا ورځ تر ورځ بڑھاویږي، اله کدا د سیدا تسلسل جاری وساتل شي نو دې باندې تیز سره نو د تیلو سره غټوله منګي راشي کنه کاغه سبزي دا کاغه کم دي نو هر نمونه اشیاء استعمال سسیزونه دي کاغه خوردونوشتي نو دا غي سره کم دي نو لکه ډېر زیاته منګي راشي. موجوده حکومت ته څه پیغام ورکوي؟ موجوده حکومت ته خو لکه د پیغام سادیسي دغه نشته، ولې چې هغوی چې کوم وعدې کړې هغوی پوره نه کړې نو دې له موږ څه پیغام ورکوو؟ دوی خو هر یو کس چې کوم دی نو خیږي نو لکه وهنې ته ناست دی کنه، او کرپشن خامخا په دې حکومت کې ډېر زیات سیوا شوی دی. نو یو ډاکو او یو غل انسان له به ته څه پیغام ورکوي؟ ماما جی ټول ناول خاطر خپل پیژندل وکړي. زما نوم عبداللطیف خان دی، رسوات اوسیدونکی یم. دا راته وایي چې موجوده دي په پاکستان کې مهنګای کم صورت حال لري، هر شی ورځ تر ورځ بڑھاویږي. د تیلو په قیمت کې هم چې کم نه پرون 5 روپۍ 15 پیسې اضافه راغلی ده، د چې په هر شي کې راځي. د دې په حواله سره بسیار غواړي یاره چې زه به تاسو ته څه ووایم. خو دا ډېر ډېر ملن تاسو زموږ خواله رالی او زموږ خواله را ورسې زموږ ته پوس یې وکړو. بیا ورپسې مهنګای چې کم دا هغې سه حد نشته ر په ګنټه پس ورو ورو یو شی ګران شي بیا بل ګران شي بیا بل ګران شي. غریب سړی په دې لاره باندې بیا تلی هو نه شي، د پاسه په ګاډه هم راتلی شي هر څه پرې راتلی شي. لکه مهنګای چې کم بدنو هغه د حد نه ډېره زیاته سیوا وتی ده، او بل لره ګاډۍ والا چې کم دنو کیلې میلې یا نور څه نو هغه چې ماښام خرڅې نه شي او بیا په سبا لس خاصي نو خوړ ته گزارې کړي. نو مهنګای دې حد لره ورسېده، او د تیلو او د ګیسو او د دې خو سباس مه کوه. نن سبا بل څونه راځي په غریب سړي پسې، دا غریب سړي خو سرمن ووته. مهنګایا خو ډېر حالات خراب کړي دي، هر سړی چې دی نو په لړزان دی، ډېر زیات چې نور سړی په ساو شوی دی. اصل مسله دا چې دلته چې دی نو اوړه ګران شو، غوړی ګران شو، چای ګران شو، چینی هر یو سودا چې دی نو ګران شو، ټوله مسله غریب لراله. فیکټریانې چې کوم دي نو هغو خو زور بیا د غریب نه وباسي. حجي بجان دا راته چې موجودیت کم د مهنګای صورت حال لدی ته به کم نظر ګوري؟ بس ګرانی راغلې ده، بس خلکو بچې نور کله د سلو روپو اغستې د 500 تو وسالي چې پاتې شي بیا دغه دي ارتاووي. جی بالکل، د سوادنی ڈاٹ کام ګرانو کتونکو نننۍ کم پروګرام د منګورا کې د منګ ننګ پروګرام کو خلک د کم د منګای چې کرا یا موجوده کم حکومت ته دا غینه بیزار دي، او دا هم وی چیرې کده منګای د کم صورت حال دا کدا چې جاری وساتل شي نو دا خلک پر وډونو ته پراوته باندې مجبور شي. یقین لم دې پروګرام متاسو خوښي تربل پروګرام پوری خپل کوربا ته ملا سمله اجازه ورکړي. الله پامن.